अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज गॉड एंड हु इज गॉड। आज की वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, क्या का इस्तेमाल मतलब क्या किन चीज़ों के इस्तेमाल होता है। दूसरी नंबर पर आता है खुदा क्या है का मतलब, सवाल मज़कूर में खुदा क्या है से क्या मुराद है। तीसरी नंबर पर आता है खुदा कौन है का मतलब, सवाल मज़कूर में खुदा कौन है से क्या मुराद है। नन्ही वीडियो की बमंग د ریالټي اف ګاډ په باره کې درې داسې خبرې کوو چې کله دا درې خبرې تاسو زده کړلې نو تاسو ته به صفا پته لګي چې د الله رب کائنات نه علاوه چې کوم نور سیزونه خلکو خدایان جوړ کړي دي، کاغه اور دی، کاغه نور دی، کاغه بوتان دي، نو سبا به تاسو ته پته لګي چې آیا دا خدای کېدلی شي یا نشي کېدلی. نو راځو خپل اصل ٹاپک طرف ته. کیا یہ سوال کرنا کہ خدا کیا ہے گرامیٹیکلی ٹھیک ہے یا نہیں؟ سب سے پہلے اس پر بات کرتے ہیں. کیا کا استعمال کن چیزوں کے لیے ہوتا ہے؟ کیا بے جان اشیاء کے لیے استعمال ہوتا ہے، مادی چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تصورات کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ اور خدا کون ہے؟ وہ بے جان اشیاء میں سے نہیں ہے، وہ ایک ذات ہے، وہ شعور رکھتے ہیں، ارادہ رکھتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں. تو کیا کے ذریعے اس کے بارے میں سوال کرنا ٹھیک نہیں. دوسری نمبر پر آتا ہے مادی چیزوں کے بارے میں کیا کے ذریعے سوال ہوتا ہے، اور خدا مادی چیز نہیں ہے، وہ ایک مادی چیز نہیں ہے جسے لیبارٹری میں ٹیسٹ کر کے اس کی کیمیائی ساخت معلوم کیا جائے. تیسری نمبر پر آتا ہے تصورات کے لیے. خدا تصورات میں سے نہیں ہے، وہ ایک ریالٹی ہے، حقیقت ہے. تو اسی وجہ سے کیا کے ذریعے خدا کے بارے میں سوال کرنا جائز نہیں. نو دې د وجې نه د خدای په باره کې سوال کول دا به کیا سره صحیح نه دي. وجه دا ده چې خدای دا بیجان سیزم نه دی، مادي سیزم نه دی، تصورم نه دی. نو د دې صرف دا سوال کول چې واٹ از گاڈ، خدا کیا ہے، گرامیټیکلی دا غلط دی. دې سره به خامخا دا چیز یو ځای کوي چې ہو از گاڈ یعنی خدا کیا ہے اور کون ہے. دوسری نمبر پر آتا ہے واٹ از گاڈ یعنی خدا کیا ہے. یہاں اس سوال کا مقصد کیا ہے، کس چیز کے بارے میں سوال کر رہا ہے؟ حقیقت کے بارے میں سوال کر رہا ہے، تعریف کے لیے یعنی صفات کے بارے میں سوال کر رہا ہے. تو سب سے پہلے آتے ہیں حقیقت یعنی ریالټي اف گاډ کیا ہے. دا درې خبرې دي سیدي چې کله تاسو دا زده کړئ نو تاسو ته به صفا پته لګي چې د الله رب کائنات نه علاوه چې کوم نور سیزونه خلکو خدایان جوړ کړي دي، آیا دا خدای کېدلی شي که نه. نو د ټول ناول د گاډ دپاره نیسیسري بینګ یعنی واجب الوجود ہونا لازمی ہے. واجب الوجود، واجب الوجود کیا ہے؟ ایک ایسی ہستی کا نام ہے جس کا وجود خود سے ہے، یعنی وجود کسی پر موقوف نہیں، کائنات وجود میں اس کا محتاج ہے. اور یہ فٹ آتا ہے کس پر؟ اللہ رب کائنات پر آتا ہے. اللہ رب کائنات کے علاوہ کسی بھی خدا دیوتاؤں پر یہ فٹ نہیں آتا. ولی واجب الوجود هر هغه ذات ته ویل کیږي چې هغه په خپل وجود کې بل چا ته محتاج نه وي او د دې سٹارټ پوینټ هم دا معلوم نه وي. نو ورته وګوره سٹارټ پوینټ یې معلوم دی که نه، دا په خپل وجود کې بل چا ته محتاج دی که نه. ولې چې دا د بیگ بینګ نه دا کائنات شروع شوی دی، نو سٹارټ پوینټ یې معلوم دی، دا هم خدای نشي کېدلی. بوت ته به راشو، دا په خپل وجود کې بل چا ته محتاج دی که نه؟ بوت هم بل چا ته محتاج دی په خپل وجود کې، دا په خپل ځان نشي جوړولی. نو چې کوم خلک اور ته را سجدي کوي، اور ته را خدای وایي، دا هم په خپل وجود کې بل چا ته محتاج دی، نو دا څه شی دی؟ خدای نشي کېدلی. نو اولنۍ خبره دا څه شی ده؟ دا به څه وي؟ نیسیسري بینګ به وي. دویمه خبره دا ده فرست کاز، د ګاډ دپاره دا ضروري ده چې دا به فرست کاز وي او د الله رب کائنات نه علاوه یو هم فرست کاز نشته دی. په دې باندې موږ اولنۍ ویډیو کې خبره کړې ده، که څوک غواړي چې یاره زه دا خبره وګورم، دا فرست کاز او دا انفاینایټ ریګرس چې کوم دی، دا تسلسل چې کوم د اسبابو دی، دا موږ په خدای باندې ولې ودرو، نو هغوی دې لاړ شي فرست کلاس کې وګوري. درېیمه خبره دا ده د ګاډ دپاره چې یاره دا به انفاینایټ وي، کوم طرح چې کمال مطلق ویلی کېږي، یعنی په حسن کې به دا کمال ته رسېدلی وي، په سما کې به دا کمال ته رسېدلی وي، په لیدلو کې به دا کمال ته رسېدلی وي. زمونږ چې کوم سما ده اورېدل دي یا لیدل دي هغه محدود دي. مثال په طور باندې دې کمره کې زه ناسته یم که نه، د اخوا کمرې والا اواز زه نشم اورېدلی، د دې دیوال نه اخوا زه څه نشم لیدلی. لیکن الله رب کائنات دپاره څه باونډري نشته دی، د هغه د سما دپاره څه باونډري نشته. هر یو څیز په هغه کې په کمال کې موجود دی. نو د خدای دپاره دا ضروري ده چې هغه به کمال مطلق وي، هر یو څیز به د هغه کمال ته رسېدلی وي. نو اوس تاسو سوچ وکئ چې دا درې څیزونه د الله رب کائنات نه په بل چا کې موجودېږي او که نه؟ آیا اور چې څوک خدای ګڼي هغې کې موجودېږي؟ نور چې څوک خدای ګڼي آیا هغې کې موجودېږي؟ بت چې څوک خدای ګڼي
آیا دا پاغه کې موجودي کی وغیرہ وغیرہ دا نور سيزونه چې خلکو ځان له خدایان جوړ کړي. په دویم نمبر باندې راځي تعریف کے لیے، یعنی خدا کیا ہے، اس سوال کا مقصد یہ کیا ہے، اس سوال کا مقصد یہ خدا تعالی کے صفات کو معلوم کرنا ہے. تو خدا کے صفات کیا ہے؟ علیم ہے، جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا، سمیع ہے، خالق ہے، رازق ہے. تو خدا کیا ہے کا مقصد یہ کیا ہے؟ خدا کے صفات کے بارے میں سوال کرنا ہے. تیسری نمبر پر آتا ہے خدا کون ہے کا مطلب. اس سوال مذکور میں خدا کون ہے کا مطلب کیا ہے، کس چیز کے بارے میں سوال کر رہا ہے. خدا کے ذات کے بارے میں سوال کر رہا ہے، اس کی شعور کے بارے میں، اس کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہے. ہاں نو ذات او حقیقت دا دوه سیزونه څه دي؟ دا د الله رب کائنات مبارک یو سیز دی، ذات او حقیقت. او د الله رب کائنات نه علاوه چې کوم نور سیزونه دي، نو ذات او حقیقت دا هغوی څه شی دی؟ سلف او ریالټي دا هغوی بیله بیله ده. او د الله رب کائنات حقیقت او ذات دا څه دی؟ یو سیز دی. نو دا به پرېږدو ځکه چې په دې باندې موږ خبره وکړله بره په حقیقت کې. دویمه خبره دا ده شعور. اس کے شعور دا اللہ رب کائنات شعور، ایک ہوتا ہے انسان کا شعور اور ایک ہوتا ہے اللہ رب کائنات کا شعور. انسان کا شعور وہ محدود ہے، ٹائم اینڈ اسپیس کا محتاج ہے، اور اللہ رب کائنات کا جو شعور ہے وہ ٹائم اینڈ اسپیس کا محتاج نہیں، وہ ٹائم اینڈ اسپیس میں قید نہیں. یعنی اللہ رب کائنات چې کوم شعور دی هغه لا محدود دی، په هغې کې ماضي، مستقبل یا حال دا ټول څیزونه انټرنل پریزنټ کې داسې دي موجود دي. او زمونږ چې کوم شعور دی په دې کې ماضي هم راځي، حال هم راځي، دا د ټایم اینډ سپیس داسې دی محتاج دی. دویم د الله رب کائنات چې کوم شعور دی هغه مشاهدې ته محتاج نه دی. زمونږ چې کوم شعور دی موږ اول مشاهده کوو، بیا د هغه څیز په باره کې څه کوو؟ شعور موږ ته حاصلېږي. تیسری نمبر پر آتا ہے اس کے ساتھ ہمارا تعلق، یعنی خدا کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہے. کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ وجود میں خدا کا محتاج ہے، وہ خود بخود نہیں آ سکتا. د خدای سره زمونږ تعلق دا دی چې الله رب کائنات هغه زمونږ رب دی، موږ د هغه زمونږ معبود دی، موږ د الله رب کائنات بندگانان یو، د الله رب کائنات زمونږ خالق دی، موږ مخلوقات. نو د کون ہے نه دلته مراد څه شی دی؟ د الله رب کائنات سره تعلق زمونږ څه دی، یعنی زمونږ چې چا سره تعلق دی هغه کس څوک دی. نو د دې په باره کې سوال کیږي. تو ناظرین آج کی یہ تھی مختصر سی ویڈیو. اگر اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں.